دا ورور سوال کړی دی وی بعض خلک چې څه شی نوی والي نو آیت الکرسي په وایي بعض خلک چې څه شی نوی والي نو آیت الکرسي ووایي بیا پې چوف کړي دا طریقه شتي او که نه الجواب نه دی ثابت ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او سلف صالحینو نه چې یو شی نوی والي او په هغه باندې آیت الکرسي ووایي چوف که دا یو ځای کې هم نه دی ثابت بلکې ثابت خو دا دي د قرآن او د حدیث نه چې الله دله څه درکړي نو څه وکړه الله چې دله څه درکړي څه وکړه شکر ادا که تاسو په دې هم نه پوه که څنګه الله چې دله څه درکړي څه وکړه شکر یې ادا که او دا نعمت د الله په نافرمانۍ کې مه استعمالوه دی طریقه ده بعضو ځایونو کې لکه بعض دعاګانې راغلي لکه اوس یو حدیث کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې څوک نوی لباس واچوي نو هغه دې د دعا وایي الحمد لله الذي کسانی هذا الثوب ورزقني من غیر حول مني ولا قوه چا چې دا ذکر وي د نوي کپړې سره نو تېر شوي ګناهونه به ول الله وبخي یو حدیث کې راځي چې کله نوي کپړه واچي اللهم لك الحمد انت کسوتنيه أسألك من خيره وخير ما صنع له وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له دا ثابت خو نور چې ګاډی والی یا کور والی یا بل څه شی والی نه او په هغې باندې آیت الکرسي او بیا پې چوف کې نو دا نه دي ثابت والله اعلم دا یو ورور سوال کړی دی چې موږ 5 وروڼه یو او زما ترور چې ده نو هغې زما مشر ورور له پی ورکړي دي موږ 5 وروڼه یو او زما ترور زما مشر ورور له پی ورکړي دي او زما مور د هغې په بچو کې چا له پی نه دي ورکړي زه په دې ټولو وروڼو کې کشر یم نو آیا ماله جایز دي چې د دغې ښځې د لور سره نکاح وکړم الجواب ګوره دا خبره یاده کړې ډېرې مسلې به ورته حل شي یو ماشوم دی د یو زنانه پی یې وسکل 5 پیرې دا پکې شرط دی 5 پیرې یا د 5 نه زیات او عمر یې 2 کالو کې دننه دی نو په ده باندې د کوم هلک چې را پی څکلي دي یا د کمې جنۍ چې پی څکلي دي کمې ماشومې د دې سره او د دې ماشوم سره دوی رشته جوړېږي نو په دې کور کې چې کومې جنکۍ دي د ټولې په دې هلک باندې څه شوې حرامې شوې ولې کومې زنانه چې دله پی ورکړي دي هغه د مور شوه نو چې د هغې کومې لوڼه دي هغه د خویندې شوې او د هغې زامن د ده وروڼه شو او د هغې خاوند د ده رضایي پلار شو دا رشته صرف د ده سره ثابتېږي د هغوی د هغوی صرف دا رشته د ده سره ثابتېږي او د ده د هغه ټولو سره ثابتېږي خو د ده په دې کور کې چې د نور کوم وروڼه او خویندې دي یا د ده مور پلار دي د هغوی سره داسې قسمه تعلق نه ثابتېږي نو دې ورور ته موږ دا وایو چې ته د ترور د لور سره نکاح کولی شي ولې ځکه چې دی وایي چې زما مشر ورور د ټولو کشر دی وی زما مشر ورور زما د ترور پی څکلي دي نو که چېرته 5 پیرې څکلي یو 2 کالو کې دننۍ نو په دې مشر ورور باندې د دغې ښځې د دغه ترور لوڼه ټولې حرامې دي او د هغې زامن د ده وروڼه دي خو د ده دپاره خو هېڅ مسله نشته د ده دپاره هېڅ مسله نشته که اوس داسې وشي داسې ووایو دا کومه جنۍ چې دی غواړي چې دا جنۍ دې له پی ورکړی وي د دې هلک مور بیا ورسره نکاح ده کېده تاسو دی ټول ګډوډ بیا نه کېده ولې نه کېده ځکه چې بیا د خور شوه هلته د د مور پی وسکل نو چې د د مور پی وسکل نو د د مور لور شوه نو چې د د مور لور شو نو د څه شوه د خور شو که نه که چېرته دغه ترور لور راولېږي که چېرته دغه ترور لور چې دی غواړي داسې د فایدې دپاره د ذکر او نور ما ته ستاسو د ذهنونو پته ده ماشاءالله که چېرته د دغه
ترور دا لور ماشومه چې کومه ده دې له د دې هلک دی چې غواړي د دې خور وله پی ورکړی نو بیا ورسره نکاح کېږي ولې نه کېږي بیا فرضه شوه په دې باندې نور هم ډېر مثالونه کېدي چې خو په دې به اکتفا وکړو نو حاصل د جواب دا شو دې رور ته وایو چې ته د ترور لور غوښتی شي په دې کې څه حرج نشته مسله د چا دپاره ده د هغه مشر دپاره ده چا چې پیس کړي دي والله اعلم دا یو ورور سوال کړی دی چې ما د یوې زنانه پیس کړي دي د هغې د بچو سره یعنې د هغې یو زوی په ورځو کې ماشوم و بس هغه له هم پی ورکړي دي او ما له هم راکړي دي بیا د دې ښځې خاوند مړ شو د ده چې د کومې زنانه پیس کړي دي د هغې خاوند څه شو مړ شو وی هغې عدت پوره کړو د بل خاوند سره یې واده وکړو نو د هغه بل خاوند نه زامن وشو نو د دې بل خاوند نه چې کوم زامن شوي دا زما وروڼه دي او که نه د دې جواب به صحیح ولې تا کوشش ښه وکړو لکه دا خبره ډېره مزېداره ده چې دا پی د خاوند د لاسې دا مسله بلکل زه منم ستا داسې رور نشي کېدی چې تا سره په مور کې شریک کړي نشي کېدی یوه ښځه ده یو خاوند سره واده وکړو د هغه نه یې بچي وشو خاوند مړ شو یا یې طلاقه کړه د بل سره واده وکړو د هغه نه یې بچي وشو دا ماشومانان په مور کې شریک نه دي دغه ښځه مور شو که نه شوه چې مور یې شوه نو دا بل بچی د چا پیدا شو د بل خاوند نه ځکه ښځې پیدا شو نو هغه د مور شوې نه وه مور یې وکه نه وه ته اوس هم نه وایې چې مور یې وکه نه وه مور یې وکه نه وه مور یې وه دا که مور یې د بل خاوند نه بچي وشو رور یې نه شو رور یې شو د څه نه په مور کې شریک دغه یې جواب دی که چېرته داسې څنګه چې دا رور وایي چې ما د دې زنانه په ایس کلو 15 پیریس کلو 2 کالو کې دننه نو د دې اولني خاوند بچي خو د دې وروڼه شو او هغه خاوند یې څه شو رضایي پلار دی او دا ښځه رضایي مور شو دا خو واضحه ده هلته هغه سړی مړ شو هغې د بل سره واده وکړو د هغه بل نه نور بچي وشو نو اوس د هغه خاوند سره د ده تعلق نشته که شته ورسره نشته خو دا ښځه خو یې مور ده که نه نو چې د هغې نه کوم بچي وشو نو دا د ده څه شو د ده رونه شو رضاعي رونه د مور د طرف نه وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة دې قانون کې دنه دا ټولې خبرې دنه دا یو قانون الله ذکر کړی په دې کې دنه دا مسلې ټولې راځي او حدیث کې راځي متفق علیه حدیث دی یا متفق علی صحته چې په رضا سره رضاعت سره هغه څه حرامیږي څه چې په نسب سره حرامیږي نو دا په نسب کې دا ضرور کېدی شي که نه رشته کې چې کله راشي نو دی ورور دی په رشته کې که نه دغه شان رضاعت چې کله مسله راشي په هغې کې هم دی د ده څه شو رور شو والله اعلم